بیا پکې الیکشن شو زه پکې وزیر اعلی شم ما باندې چا احسان نشته دا د حکومت نشي جوړولی ځکه مجبورا ما ته راک ما نه بغیر دا حکومت یې چلولی نه شو ځکه دا دی کې اهل څوک نو چې دا ټول خلک راغونډ کړی بیا عمران خان زه لرې کړم وجه څه ده هغه په پارټۍ کې څوک لیډر نه مني ما سره واده وکړه چې تا به انټیریر منسټر جوړو پښتنو غورې واده وکړه 2 ځله مې ته واغوستو لاس هغې نه واورېدو دروغجن شو ما ته زه تا صدر جوړم صدر پاکستان دې جوړم ما یې د صوبې نه دې وویستم سیاست نه مې ویستن غواړي دا ارمان دې نشي پوره کېدی ما ته هېڅ هم نه دي پکار ځکه هغه د پښتنو سره مینه نه ده هغوی دا کمعقل خره دي دی په دماغ کې ما اچولی دی بس عمران خان نجات دهنده دی نو زه دې د کار کوم او نه کوم دا ما سره ولاړ دي هغه په ترقۍ باندې شوق نشته بیا پکې الیکشن شو زه پکې وزیر اعلی شم ما باندې چا احسان نشته مونږ په 99 کې سیټونو کې 35 سیټونه ګټلي وو 11 آزادو ټول د ما دوستانو هم شامل کړل شیرپا خان مې راوستو جماعت اسلامي راوستو اتحادي حکومت مې جوړ کو دا د حکومت نشي جوړولی ځکه مجبورا ما ته راک ما نه بغیر دا حکومت یې چلولی نه شو ځکه دا دی کې اهل څوک نو چې دا ټول خلک راغونډ کړی 15 کاله مې خدمت وکړو 35 سیټونو نه ما 70 سیټونه بوتلل ځکه چې ما تعلق دی ما دوستانه ده په پی پی ټی آی کې اسمبلی منیز ایم پی ایس دي په سلو کې شپېته ما راوستي پارټۍ ته هغه خلک مې راوستي چې ما ته پته وه چې دا راشي دا سیټونه ګټو دا هسې موږ نه دي ګټلي بیا عمران خان زه لرې کړم وجه څه ده هغه په پارټۍ کې څوک لیډر نه مني هغه سړی استعمالوي خپل مطلب کوي بیا دیکه ورکوي دا څومره چې دلته پی ټی آی والا دا خانان دي او که سپیکر دی ټول درته پته ده چې هغه خلکو ته څه عزت ورکوي شپه ورځ مونږ دا خبرې به کولې په دې مو سل ځله بحث کړی چې عمران خان نه خپل عزت چا نه بل چاته عزت نه ورکړي چې څوک چاته بل ته عزت نه ورکوي هغه خپل عزت نه بې عزته وي هغه خلک استعمالوي زه استعمال کوم بیا ما ته اسلاماباد ته لاړو ما سره واده وکړه چې تا به انټیریر منسټر جوړم پښتنو غورې واده وکړه 2 ځله مې ته واغوستو لاس هغې نه واورېدو دروغجن شو ما ته زه تا صدر جوړم صدر پاکستان دې جوړم ما یې د صوبې نه دې وویستم سیاست نه مې ویستن غواړي دا ارمان دې نشي پوره کېدی ما ته هېڅ هم نه دي پکار زه ته صوبایي ممبر هم کافي وم خو بیا ټولو ملګرو مجبور کړم زه ډیفنس منسټر کړم 4 کاله چې ما عمران خان ولیدو دلته چې څه شوي خو ما مونږ کړي پالیسي خو ما تیاره کړي هغه خبره نو خو په اسلام آباد کې ناستو 4 کاله د صوبې سره چې کوم ظلم تحریک انصاف حکومت کړی تاسو سوچ هم نشئ کولی د مونږ صوبې ته 1 روپۍ نه ده راکړې یو پروجیکټ نه دی راکړی د اربونو روپو پیکیج به بلوچستان ته اعلان شو سند دپاره اربونو اعلان به وشو پنجاب دپاره به وشو زه به لګیا چې مونږ صوبې ته خو هم صلاح که که نه مونږ ته یو پیکیج 1 روپۍ فالتو رانه که ځکه هغه د پښتنو سره مینه نه ده هغوی دا کمعقل خره دي دی په دماغ کې ما اچولی دی بس عمران خان نجات دهنده دی نو که زه دې د کار کوم او نه کوم دا ما سره ولاړ دي هغه په ترقۍ باندې شوق نشته بل دا چې د مونږ کومه خپله د صوبې پیسه وه هغه هم نه راکوله په جګړو به مونږ میټینګونه راغوښتل او خپل حق به مو ته راویستو لیکن هغه هېڅ اراده نه وه عمران خان ما مونږ ته کابینټ کې وی چې تاسو فنډونه اوس دغه غواړئ ما ورته همیشه وویل مونږ سکیمونه غواړو مونږ جیب ته پیسې نه غواړو مونږ مو بدناموه چا نه تپوس کولی شي په هر ځای کې ما کولاو خبرې کړي هغه دومره ناسمج دی یا نااهله دی چې مونږ ته وایي چې امریکې او یورپ کې خو څوک سکیمونه نه غواړي نو سړی په دې نه پوهېږي چې مونږ او امریکا یورپ کې د ځمکې اسمان فرق دی مونږ به وایي چې یاره ته مونږ د امریکا او یورپ جوړ کړه مونږ به هغوی غوړ لیوني یو
مونږ ته سړکې پوره کا، مونږ ته ګیس پوره کا، بجلی پوره کا، اوبه راته پوره کا، کالجونه، سکولونه، یونیورسټیانې هر څه راته پوره کا، مونږ کور کې ودیو او خلکو ته مسلې حل شي. هغه ته دا هم نه ده پته چې امریکا او پاکستان کې ځمکې اسمان فرق دی. دلته د هر څیز ضرورت دی. یو چې سړی دومره بې خبره چې مونږ ته په تقریرونو کې وایي چېرې تاسو فنډونه غواړئ امریکا او یورپ کې نه غواړئ، هلته امریکا یورپ کې خو خپه کېدی نو هلته کې شیشه ده، ای خو ترقي یافته دي، دا مو پسې عذاب کړي. نو دې دپاره راغلو چې صوبې حق دې وخوري. همدی به تقریرونو کې وي مونږ هم ته چې عمران خان راشي ډالرو باران به او ډالرو کات رالو، عمران خان رالو ډالرو کات رالو، په تباهي کې ګیر شي. وی چې خلک به بار دنیا نه راځي دې ملک کې به نوکرانې کوي. نن دې ملک نه 3 ګونه زیات بار خلک روان دي. وی دروغ کیسې دلته دا NHA مراد سید یعنی وزیرو نن هغه ډېر لوی لیډر جوړ شوی. زه ته شل ځله مې ورته ویلي چې دې صوبه کې سړکې جوړې کا، زموږ GT روډ خراب دی دا جوړ کا، مونږ ته پېښور نه DA خان پورې موټر وې پکار دی دا جوړ کا، نور ضلع چې کوم سوات کې ایکسټینشن کېږي دا صوبایي حکومت کوي ما دا ته په NHA وکړه. لیکن د مونږ په 4 کال حکومت کې وفاق طرف نه یو فوټ سړک هم نه دی جوړ شوی. یو فوټ عمران خان په نظر کې هیرو. ما به ورته وایي چې دې صوبه کې کار وکړه چې څوک د یاد خو ساتي. هغه څه پروا وه، هغه عمران خان لاړلو، هغه وایي زه د ملک بادشاه یم، نو دې صوبې دپاره ما ته خو د کار وښیي. دا PTI والا راځي دی نه تپوس وکړي چې د 4 کاله کې یو نشان خو راته وښیي چې موږ ته یو هسپتال راکړي، یونیورسټي راکړي، چې تو هایوې راته جوړه کړي، څه خو راته وښیي که نه چې دوی په 4 کاله کې څه کړي. او ډالر راته ولې تباه کو، بېروزګار یې ولې کو. هغه پاکستان چې ټیک ټاک پاکستان وغیره ته تباه کو، په ملک انتشار جوړ کو چې دا ملک ډولې چلی، ملک اډو ترقي ونی شي. هغه به انتشاري دی، خو بیا اخر کې فوج سره جګړه جوړه کړه. فوج د موږ د عمل بچ کوي، روزانه شهیدان پکې راځي. که دا فوج کمزوره وي نن به دا صوبه کلدامل به قبضه یا به دماکې وي او ملک به د خلکو قبضه کړو، او که نور څه نور انډیا به راباندې راشي اوبه مې خوري. طاقتور فوج د وجې نن پاکستان بچ دی. که دا طاقت ختم شي نو دا ملک ختمیږي. نو زه دا خبرې کوم چې مونږ خو سیاستدان یو، نه جنګونه کوو نه انتشار کوو، مونږ د خدمت ته راوتو نو پکار نه دی چې سیاسي پارټیانې دې حد ته ځي چې خپل فوج باندې حمله وکړي. مونږ په فوج باندې سره دشمن حمله کولی شي، نو دا خو بیا د ملک دشمنان دي. نو دا خبرې راغونډوم ځکه چې غریب هم حق شته که نه، چا سره پیسه دی هغه کار به کېږي، چې چا سفارش دی هغه کار به کېږي، نو غریب پکې چېرته لاړو. نو هغه وخت نه تر ننه پورې که پولیس دی، که کلرکان دي، که استادان دي، که هسپتالونو کې دا ټولې برتیانې په میرټ باندې، میرټ مطلب دا دی چې کوم لایق دی هر چا ته لاره کوړه ده، بلکل سفارش نه چلی. ټیسټ ورکوي دي، هغې نمبرې دي، د ډیګریانو نمبرې دي، او ټولې جمع شي او بیا چې څوک په هغې کې زیاتې نمبرې والي هغه مخکې ځي. تا ما کړي دي دپاره چې هغه غریب خاندان، یو غریب کورنۍ ده، د هغه بچی لایق دی او د هغه غونډ خاندان زندګي پې بدلېږي، نو هغه ته ولې حق به نه ورکړو. تا مخکې چا سوچ نه کولو. مخکې خو به دلته کې استاد په سفارش او په رشوت برتي کېدو، د میټریک 3rd ډویژن استاد به برتي کېدو. نن سکولونو ته 12 14 13 MA MSc BEd استادان راروان دي، ځکه غریب بچي ته بهترین استاد پکار. مخکې به دلته میټریک 3rd ډویژن استاد برتي کېدو، هغه ځان ته سبق نشي ښیلی. نو د غریبانو سکولونو سره ظلم شوی، او دا زموږ مجرمان دي چې دا ظلم کړی. ځکه چې ته د غریب بچي اوچت نه کې، نور تعلیم کې خو یو تعلیم دی چې دا ملک اوچته ټوله دنیا تعلیم سره اوچته شوي. که دلته دا یونیورسټیانې ما جوړې کړي دي، په دې سوچ مو کړي دي چې یاره زمونږ دا بچي د بل ځای ته نه ځي او خپل علاقه کې تعلیم حاصلې. که هسپتالونه دي پر ته مو کوشش کوي په هره ضلع کې چې خلکو د علاج په خپل ضلع کې ملو شي. همدغسې هسپتالونو ډاکټران مې نه راتله، د ډاکټرانې حاضریانې مې شروع کړي، ایمرجنسي دوايانې مې په مفت کې، په هغې کار نه کېدو. نو ما سوچ وکړو چې د غریب علاج ضرورت دی، دته څه به کوو. هغې دپاره صحت انصاف کارډ ما راویستی، که څوک پې کلیم کوي غول خوري چاته پته هم نشته. 18 لکه خلکو ته ما کارډونه ورکړل، او محمود خان چنالو چا سره چې شناختي کارډ دی هغه ته
انصاف کارت هغې نه جوړ شو علاج مو شو او یو ډېره غمګینه خبره چې ما ډېر درکوي چې دې حکومت دا د غریبانو دشمنانو حکومت چې ناست دی اورمه چې صحت کارت یې بند کړو نو دی د خلکو زندګي تباه کوي دا چې کوم نن په کورسو ناست دي دی باندې لعنت دی چې هغه علاج چې غریب په مفت کېدو نن هغه بند شو خدای دې دی تباه او برباد کړي د غریبانو بددعا یې وایي چې دا خلک د ملک نه ورک شي دومره ظلم څوک کولی شي یو روان سکیم علاج دا په دنیا کې ډېر کم ملکونو کې و موږ سره پیسې نشته دا نور عیاشانې چې کوئ دا فضول خرچې چې کوئ دا کټ کوي او دا غریبانو علاج چالو کوي یعنې دا څه به خلک راپاڅي چې وبه مشلوي او زه وعده کوم چې خدای موقع راکړه په مخکینۍ ورځ به صحت انصاف کارت بیا شروع کړي د غریب علاج به کېږي د هر چا به کېږي